وبه قال بابين باب القراءة والعرض على المحدث بس قراءة أو عرض بمحدث أو شاگرد لجاي أو تلاوة كي حديث لولي أستاذ ورتغوغي خودلي بس خودلتك مولانا سبدري خبري زمانغا بل كسلور خبري يوم مناسبت كتاب العلم سراق واضحة دي ذكا قراءة أو عرض وعلم دي كان محدث مخ كسرس مناسبت دي نو مخکې سو مخکې طرحه د امام مسله په مرګرو باندې مخکې تحدیث سو تحدیث مخکې تحدیث و دی او نوي چې دا ټول یو شی دی د امام بخاري په نیز باندې او اوس بل د تحمل طریقه ښیي چې قراءت علی شیخ دی یعنی خلاصه ده چې مخکې د تحمل یو سبب و تحمل په ځان بار کول تو چې لګیا موته اورې نو پتا دا احادیث بار شو تو چې لګیا او ماته تل حدیث لولې او زه په چپې مخاموش یم غوږ مې ورته خو دی دا د تحمل بل طریقه ده الکه طرق د تحمل خو ما په قواعد اصولیه کې درته ویلي دي یاد مو دي یو کومه طریقه د تحمل په ځان بار کول تا ته دا حدیث بار کیږي یو طریقې څه ده بیا به ته اغا سما من الشیخ سمې وې سما من الشیخ پرون تیر شو دویم څه چي دي عرض علی الشیخ بل مناوله ده بل مکاتبه ده بل وجاده ده بل اجازه ده څه پکې را روانې دي نو مناسبت د مخکې سره واضحه شو کنه ولې مخکې سره واضحه شو شابسې قول المحدث حدثنا و اخبرنا و انبانا کده یو دی د اغم د تحمل طرق او د هم د تحمل یو طریقه ده دا دوه خبرې شوې مناسبت د کتاب العلم سره واضح مخکې سره دا مناسبت شو او دریم غرض د امام بخاري رحمت الله علیه سره دریم غرض یې معلوم دا خو مناسبتونو غرض یې دا دی چې څنګه سما من الشیخ طریقه د تحمل ده دارنګې قراءت او عرض علی الشیخ ام طریقه د تحمل ده دواړه صحیح دي که شیخ لګیا دي حدیث و یو ته ورته غوږ ږدي بالکل تحمل پتا حدیث بار شو بلته رسول شي او قتل اگیا یو شیخ و تغوگی خودی دام طریقه را تحمل ده بتا بار شو بلتی رسول شی تالی اجازت شتا نو قراءت علی المحدث دا علی المحدث مخی لارشا او عرض علی المحدث بس دا دا امام بخاری غرض شو یادی دی کنا که دا دوال طرق دا تحمل دی او یو بشرح دا ترجمه الباب و کم سلورم خبره شرح دا اس راش شرح شروع شو غرض معلوم شو قراءت ستوی و عرض ستوی لکی نو بعضی حضرات وی یو شیر او بعضی وی نا فرق دی پکی قراءت اغا دی چه دی دا اغا کتاب نا لولی چه دا ما ندی لکلی وی دا ما کتاب وی تا لکلی دی بل لکلی دی بل لکلی دی بل استاد خپل لاس لکل دی تیر و تما قراءت اغا دی چه دا چا لکل وی استاد خپل لاس لکل وی او تما تا اغا حدیث آوره او عرض عام دی که ستا د لاس لیکلي که د بل چا وي او عرض عام دی که د مکتوب نه وي او که د یادو نه وي تا ته زما د حدیث رسېدلي زما د واسطې ادې یاد کړي دي زما د شاګرد ده اوس ایمانه بې ذات ما باندې اوره چې سند دې لږ عالي شي نو قراءت کم یو شو شابسې چې دا خپل لاس لیکلي وي او ما ته اوری او عرض عام شو ها نو قراءت علی المحدث او دلتا دوار یوقع او عرض پیش کول پا محدث ورأى الحسن والثوري وحسن بالعسار بسري او صوفيا ثورينا صوفيان ثوري او مالكنا امام مالك ابن انس القراءة جائزة القراءة على الشيخ القراءة على المحدث جائزة مثل السماع سماعي لك كده شيخنا اورد جائز دي جائز دا چه تالا جائز دی سبا تبلتا نقل پولشی تحمل در بانده راغی دارنگی شیخ تے او رے دا هم جائز دی جائز سمانا شابسی
که دا تحمل پتارا ولی تبه بلتن خلقول شه و دا خو دا دعوه که خودلا قل دلیل ولوائی وحتج بعضهم برا محشید حمیدی لکلی ده و دا ناکت خطا شوه ده دا ابو سعید حداد ده ناکت برا حمیدی لکلی ده مدرسه پا کتاب که با تغییر و تبدیل نکه روانه بنا که که خپل دا سرائی نو ام کرخه پی مرا کاغا خدا اولی که چه و صحیحه ان المراد منه ابو سعید الحداد که خپل کتاب ده بی که دا ابو سعید حداد ده اغا دلیل نسلی سی فقراءت على العالم قراءت على المحدث فحديث ده زمام ابن سعلبا خوز براشی ده زمام ابن سعلبا روایت که پیغمبر مبارک تاغس وی تا ده پخپل وی انه قال ده زمام اوی نبی کریم صلی اللہ علیه وسلم تا الله امرکا حمزه استفهامی ده آیا الله تا تا امر کرده ده انو سولی سولات نو پیغمبر مبارک صرف نعم ویلی ده وهذه قراءة على النبي صلى الله عليه وسلم دا عرض شبه پیغمبر مبارك او قراءت شبه حضور پاك اخ او بیا دا سيش ولی لك اخبر زمام قومه زمام قوم لخبر ورکا تدقى سي پیغمبر مبارك تما عرضك اغنى عن بلده نفج اجازوه نقوم جائز کا قوم متدونه وچه نرورا دا خطا دا پیغمبر نسمع ندکره سما من النبی خود او نکرلا دا خود عرض علی النبی و کدا حجت نده تا تحمل نشه کوله نو تا زمونگا استاد پا حدیثو که نشه جوڑه ده نا اوی جایز که پا خبر خورا سیده کنه دویم دلیل سره وحتج مالکون بی سکه یقرا ولی القوم و یقولون اشهدنا فلانون ما تاو گوله لگونده و سا ما تاو گوله لگونده و سا اغسدی ادا یو قوم ده یو قوم زمان مخک ناسته یو قوم ده زمان مخک ناسته ما اقرارو که ما سو که وای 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 ما سو که اقرارو که چه اقرار می او که یو دو کسا ناستی دره کسا نوی زمان اقرار واره ده سو چو کلمو ده ما اوی که ده زید پا ما لس زر روپه ده ده دره کسا نو واره ده سبا زید لال پا می داو که چه پا دی پلانکی پا ما زد دس زر روپه ده من کارو که چه نشتا زی قاضی لبوت لما اغا زید تا قاضی وی گواهان راولا دا غدری کسی بوت لما نپشه پا خبر سو که بوت لما دا غدری دو کافی دی خود دری بوت لما که دری بوت لما نو او سوی او دلتا که با قاضی وی چه تاسو تا پتشتا که دا دی زید پا دی مقر پا دی پلانکی سری بانده لس در روپه دی انو دی با سوی آوشتا من گواهان جور کریو دی مداله من گیسی جور کریو گواهان جور کریو نو گواهان خوبا ندی جور کری صرف ما قراءت پا دوی کری دی ما سا کری دی لکا ما قراءت پا دوی کری دی او دوی کولی شی که التا دا قاضی پا مجلس که خبلا گواهی ورکی نپیشه پا خبر اشهدنی با وی که دی گواه کری ما خو ندی گوان کری ما خوته ندی ویلی چرا شده ما پا اقرار گواهان شه بیام دی گواهی کولی شی یا لکه پویی گئی کنه ولی دماغ قراءت و شوپ دوی بانده دماغ داسته ده لکه چه ما دوی تویلی چرا شده اقرار کم تاسو گواهان شه چه مجلس تقاضی لار شه مخ که ده و وحتج جمالی کن بی سک یقرعو علال ای بل مثال ای ده دین آسان مثال ده ما چه ویلی گران ده دلتا بل مثال ده سک سا تویلی که گی استامپ تا استامپ پی جنه کنه خواله ورد تاسو آئے پا یو کاغذ کی اولی کلیشی آئے آئے خدایا پس اکی اولی کلیشی پا یو کاغذ یو کاغذ دی کاکا جی واقعی کاغذ کی دا لکلی دی کلی زیدن علی عشرتو آلاف ہے چیزا زید پا ما لس زر دی زید پا ما سو دے لکا لس زر دی پا یو کاغذ کی اس دادرے کسان گواہان میرا وستر اسی رسا باز انکارو نکما دادرے کسان گواہان میرا وستر او اغسطام وتواوراو هلکه دا اغسطام ده ای دا واوری خواه دوی واوری دا دی دریو کسانو دا اصدار مجلس دا قاضی لگوی کئی نو دوی خود ما اقرار نده اوری دلی پا دوی سه شوی ده عرض شوی ده پا دوی سه شوی ده لکه ما خو گواهان کلی ندی عرض پی شوی ده نو چه عرض پیو شو دا سشتا لکه چه دا ما اقرار اوری دلی دا ما اقرار نده اوری دلی سه شوی پی عرض شوی کلی
عرض من الكاغذ عرض من السوکه اپا دوی وشو دوی لجائز چی دی پا مجلس قاضی کی گواهی ورکی وحتا جمالکن پس پا جواز دا قراءت علی شیخ کے وحتا جمالکن دلیل نیتی مالک پا جواز دا قراءت علی شیخ کے بسک اغا کاغذ اغا اسلام پیپر اغا حوالا چی اول استلیشی پا یو قوم باندے عرضی وشی دا قوم سوی اشهدنا فلانون حالانکه ما پزان ندی گوان کړي ما پزان باندې ندی گوان کړي صرف زما هغه قواله په دوی عرض شوی دا داسه ده لکه چې زمانه سما کړي وي آی های خدایا زما هغه قواله په دوی سجوا عرض شو دا ده لکه چې ما گواهان جوړ کړي او مانه سما کړي و یقرأ علی المقرئ ای ما تا ګورا یقرأ دی لګیا دی زما مخ کې ما تا قرآن لولي ما تاسو ته مخکې یو نقطه ویلې وه بیا درته وایم اوس خو چې کوم سړی قرآن لولي هغه ته قاري وایي او په سلفو کې اصطلاح سوا چې کوم به شاګرد و هغه ته به قاري وي او چې کوم به استاذ و هغه ته به مقرئ وي یاد دي که نه اوس دې لګیا دی او دې ما ته قرآن لولي او ما ورته غوږې ښودرې هلکه داسې کوي خلک که نه کوي ته یادې او ته به لګې او ما ته اورې او زره ته قاری لگیا دی او مقرئ چې استاد یې غوږ وږی خیر دی سبا دې څه وایي دا خو عرض شو په استاذه سبا دې وایي اقرأني فلان څه وایي نو اقرأني خو نه دی ما خو ورته لوستل نه دی کړی پته ولګېدا چې عرض په ما داسې دی لکه چې ما ورته لوستل کړی وي نه پوه شی په خبره دې لګیا دی قاری صاحب مقرئ په خپل مجود استاد عرض کوي ما صرف غوږ ښودې دی سبا چې دې نقل کوي دی به څه وایي دی بدانه وی چه قرائتو علا فلان اگر چه دغا کاری کرده دی بوی اقرأنی فلان حالانکه اقرأنی نشتا نو پتاو لگیده چه قرائت علا شیخ داسه دی لکه چه سما من شیخ وی آغا سما والا الفاظ پا که استعمالو لشه ور پسیده ویقرأو صبر ویقرأو لستل اوشی پا مقرئ بانده مقرئ سوک ده استاذ ده لگ ما سر وی سوک ده استاد فيقول القاري دا متعلم شاگر سبا سوي اقرأني فلان حالانکه اقرأني نه دي بلکې څه شی دی قرأت على فلان پکار دی او دی اقرأني وي پته ولګېده چې قراءت على الفلان داسې دی لکه سما من فلان دا دي دلایل شو زه اوس ورپسې شم وبه قال حدثنا محمد بن سلام بكندي تیر شوی ده ټولو صحاح راوی دی قال حدثنا محمد بن حسن واسطي واسط عراق قال قد عن عوف تیر شوی ده حسن بن يساري بصري قال حسن سوي دا ګور ترجمه الباب شروع دي خا لا باس بالقراءه على العالم اس باک نشتا دا بل دلیل شو وبه قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن سفيان قال اذا قرات اولو ذي بمحدث لا باس ان يقول حدثني حدثني خواغه واخواتي استاذ تلاوت کړي ته واوري نه چې تا په ولستوم ویلې شي مطلب دا دی چې دا تحمل طریقه ده او دا چا په شانته ده دا سما په شانته قال وسمعت ابا عاصم بن سفيان وي قال کہ امی سفيان تراجي دي دا ابو عاصم نه مرودي لري از ضحاك نوم دي يقول عن مالك وسو ادي چانه نقل کوي دا مالک نه کوم ځای کې دی و سمعتو امام بخاری وای د تیر وتم څوک وای امام بخاری وای چې ما د ابو عاصم نه چې ضحاک ته اورېدلی دي هغه وای د مالک او د سفیان دواړو نه نقل کوي چېره قراءت علی العالم یعنی عرض علی الشیخ او قراءت د عالم په خپلو شاګردانو یو برابر دی قراءت علی العالم عرض او قراءت په استاد په محدث او قراءت د عالم په شاګردانو دواړه برابر دي صرف دومره ده چې کم پکې مضبوط دی کم قوي دی نو که ستاسو خیالي ما درته مخکې ویلي و امام مالک صاحب امام بخاري او د امام صاحب یو قول دی او چې سما من شیخ قوي ده څوک وایي لکه ووایه امام مالک صاحب هغه خو مذهب دی امام بخاري مذهب دی د امام صاحب یو شخص قول دی چې سما من شیخ قوي ده ولې استاد لګیا دی او د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه چې کوم مشهور قول دی
او راجح ادا یا عرض او قراءت على شیخ مضبوط دی. ولی مولانا صاحب بعض وقت استاد لگی شاگردانو سوچ بل دیوی شاگرد لگی شاگرد متوجه دی او استادم دی وقتی پورا متوجه دی. بعض وقت استاد لگی تلاوت که دم سوچ بل دیگر شاگردانو بل دی رضا او چی شاگرد لگی ای استاز تا نو دیم بویخته چی اصین غلطی را نو نشی او استاز ام بویخته چی دن غلطی و نشی که غلطی که چی دیو تا برابر کن زاو سور پسی شام و بیهی قال حدثنا عبدالله ابن یوسف قال حدثنا لیس وان سعید هو المقبوری و المقبوری و عشریک ابن عبدالله ابن عبیل مدید انه سمع انس ابن مالک انس ابن مالک انس ابن مالک بیاب ابن وی ابن ولی وی انس ابن مالک نزی اللہ عنه عنه یقول بینما صلى الله عليه وسلم في المسجد دخل رجل على جمل فأراقه في المسجد ثم عقله ثم قال لهم أيكم محمد صلى الله عليه وسلم والنبي صلى الله عليه وسلم متكئ بين ظهرانيه فقل لا هذا الرجل الذي المتكئ فقال له الرجل يا ابن عبد المطلب فقال له النبي صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم فقال له الرجل إني سائلك فمشدد عليك في المسألة فلا تجد علي في نفسك فقال سلام ما بدا لك فقال أسألك بربك ورب من قبلك ورب من قبلك اللهم أرسلك إلى الناس كلهم فقال اللهم نعم فقال أنشدك بالله يا الله أمرك أن تصلي صلوات الخمس في اليوم والليلة قال اللهم نعم فقال أنشدك بالله يا الله أمرك أن تصوم هذا الشهرين من السنة قال اللهم نعم قال أنشدك بالله يا الله أمرك أن تأخذ هذه الصدقة من أغنيائنا فتقسمها على تقسموها او قعدت فتأخذ كينو تقسمها هم ويلشي ها فتقسمها على فقرائنا فقال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم نعم فقال الرجل آمنت بما جئت به وانا رسول من ورائي من قومي وانا دماغ موسى على بدارك بن سعد بن بكر رواه موسى وعلي بن عبد الحميد عن سليمان عن ثابت عن انس رضي الله عنه والنبي صلى الله عليه وسلم بهذا سيب عبد الله بن يوسف مخكم ترشبه تنسي ماذا تبيلو دا په شام کې علاقه رخت النیسی قال حدثنا الليث بن سعد دا مصری دی او عن سعید هو المقبوری سعید مقبوری وتوی اصل کې دی سعید مقبوری نه دی دا پلار ابو سعید مقبوری دی سعید ابن ابي سعید مقبوری پلار مقبوری دی او پلار یې ولې مقبوری دی بعضی حضرات وی وی دا بقی مقبرې ته به تالته به ناستو ولې دا مړو ته خو تلل جایز دی او تاسو زیارت القبور فایده څه ده چې ستاسو به رغبت اخیرت ته پیدا شي او دنیا نه به مو د توجه کټ شي او څوک وی نه د رسول الله مبارک د قبر سره به ناستو او د هغې صفایي به یې کوله په دې وجه ورته مقبوري وی په زمی د بې سره نو شنو نو سعید دته مقبوري په دې نسبت وی چې پلار یې صفت مقبوري دی عن شریک ابن عبدالله ابن ابي نمر او شریک دا یو اغا دا تیر شوی دی ما تاسو ته ویلو چې دی کله کوفی قاضی شو نو بیا په حافظه کې لږ غوندې نقصان راغلی دی فطور راغی خو دا یو نقطه ذهن کې واچوه چې دا شریک ابن عبدالله که بخاری چې څومره روایات راوړلی دي دا د کوفی د قضا نه مخکې چې د کوم درس کړی دی او شاګردانو ته اخذ کړی دی هغې راوړی دی انه سمع انس بن مالک رضی الله عنه یقول بینما په دې حال کې نحن جلوس و من ناسو جلوس جمع د جالس تا ای جالسین او بعد وی نه جلوس مصدر دی نو زو به مقدر کې نحن زو جلوسین من خاون د ناس دی ولی جلوس خو مصدر دی نو حمل د صرف وصف په ذات خو منه دی نو یا به جلوس په معنا د جالسین کم جلوس په معنا چا به کم د جالسین به کما او یا به زو جلوسین کم او یا به حمل مبالغتن کم زید عدلون د قبیلین مع النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد في جمعات دخل رجل داغ زمام ابن سعلبه دي زمام ابن سعلبه ده تنجدي وي ده ده نجد ده علاقه ده هوازن نجد پیجنه تاسو تماویلی دي خو تاسو یر کرده دي ده مکینه چه کم بالایی علاقه ده ده دولو تا نجد وي نجد وي اوچه تیز مکیتا ده مکینه واخلا چه تا طایف تا دام نج شو بر ز پدی لار تلیم تر ریاضه پوری دا ټوله چلای دا ټوله چلای دا نو تمکه نه بر طائف رازی دا حوازن دی
او دا علاقه بیا ریاست پکې راځي، عراق پورې علاقه چې څومره ده دېته نجد وایي، او چې کومه نشیبي علاقه ده د مکې مکرمې نه لاندې مدینې ته چې دي دا ټوله لاندې علاقه ده هغې ته تهامه بیا وایي، تهامه. نو دی دا نجدي و، د حوازن حوازن طائف کې اوسېدله، زمام په قصرې د دوات سره، زمام ابن ثعلبه دی راغی على جمل په یو اوخ باندې، نو په اناخه اوخ سملو د اوخ سملاستېدو ته اناخه وی په المسجد په جومات کې اوخ سملو، ثم عقله بیا اوتړه. مسائل مستنبطه به ته وباسو ښه، ځکه بیا وروسته حدیث اوږد درنه یریږي. دینه دا معلومه شوه چې حضور پاک به صحابه سره ناستو، مسائل دینیه به ورته بیانول. دا د صحابه ناستو سره د حضور پاک په جومات کې دا معلومه شوه، جمعات کے درس و تدریس ہم ثابت شو. دادی اس بدی زمان میں مثالب ہم تپوس گئی او حضور پاک بجواب گئی، او جمعات کے ناس ہم دا درس پا را دی چی علم و توخی سنت و توخی حدیث قرآن و توخی. نو یو تی دا معلومہ چی چی حضور پاک با صحابہ سر ناس تو، دویم دی سا معلومہ شوا چی جمعات کے ناس تر درس و تدریس تا پا را. در امزا دخل رجلون یو سری داخل شو علا جمل پی اوخ باندے فا اناخه اوخ سملو فی المسجد پا جمعات کے. اس مولانا صاحب ذہن کے واچوا دلتا نا اس دی اوی معلومی سوکا امام مالک او احمد ابن حنبل کہ ابوال دا مایوک اللحمہ طواہر دی، ولی کہ ابوال طواہر نبی جمعات کے سنگا اوخ سملے تی اوخ دی جمعات کے سملو پا باول بکی غایت بکی. نو مالک او احمد پرون مسئلہ تیرہ دا کنا اگوی سوائی کہ ابوال دا مایوک اللحمہ طواہر دی دا دلیل وی انا خو قسم لو په جمعات کې نو د اخبال غایت پاک لیکنا که پاک نه ویني جمعات کې بیا څنګه سملوي. مونږ به دوه جواب وکړو، یو جواب دا دی چې پر یو روایت کې شته دی کې نشته، او را به شي بخاری کې براشي فاناخه عند باب المسجد، فاناخه عند باب المسجد. خو هغه زمانه کې خدا سے دروازه نه وي، د دروازې یو نشان به جوړ کړی وو، نو فاناخه عند باب المسجد دا یو جواب شو. دویم دته زه ښکلې جواب وکړم، هر ځای پکارېږي به دی استاد. دا ذهن کې واچو مولانا، د جومات دوه حصې دي، دا ټول وقف دی د جومات خو دوه حصې دي. یو هغه حصه چې مختصل سولات ته خلک پکې منځ کوي، او د جومات یو هغه حصه ده چې خلک پکې پیزاری ګدي، خلک پکې سپلی وباسي، خلک پکې موټر سیکل ودرئ، خلک پکې سیکل ودرئ، چاره دام ځای پکې جوړ دی، غسل خانه پکې جوړه ده، لامبی پکې خلق، استنجا پکې خلق کوي، د بولو ځای پکې جوړ کړی دی. دا ځکه نه ده دا غلوټو او کوډګۍ جوړه کړې ده چې لوټې پکې پرتې وي چې خلق پرې اودس اوچای. نو دا مسجد دی نسبتاً په ټولو اطلاق د مسجد کېږي په دې معنا چې دا وقفي ځمکه ده د جومات، په ټولو د مسجد اطلاق کېږي چې وقفي ځمکه ده، په ټولو د مسجد اطلاق کېږي چې دا یوه حصه د مسجد ده مانځه دپاره مختصه ده، او دا بله حصه د مسجد د ضروریاتو دپاره ده، او که کله ضرورت راغی توسیم پکې کولی شي، دا جومات کې هم شاملولی شي. نو د مسجد څو حصې شوې؟ دوه کم کمه، یو هغه چې مختصل سولات ته، یو هغه چې د ضروریاتو دپاره ده لمونځ پکې نه کېږي. نو دلته کې دا فی المسجد نه هغه حصه مراده ده چې غیر مختصل سولات ده. های های خدایا، زما دا خبر ذهن کې واچو، دا قوی ده. کومه حصه مراد روایا چې غیر مختصل صلات ده، هغه کې خو خودرول شي، هغه کې خو نجا، هغه کې خو ته بولم کې په جمعات کې بول کولی شي، هلکه هغه کې خو تا لیټرین هم جوړ کړی دی جمعات کې غول کولی شي، هغه کې خو ته استنجا هم کې جمعات کې استنجا کولی شي، هغه کې چار اندام هم کې جمعات کې چار اندام کولی شي، هغه کې اتاق غسل خانه جوړه کړې ده جنوب وردی پکې، او د غلام بی دا سار وختي او لین لګېدلی ده د جنوبو او لام بی پکې، نو جنوب جمعات ته داخلېدی شي سر وایا. نو هغه مسجد اطلاق پہ کېږي په دې نسبت چې وقف دی د ضروریاتو دپاره مختص دی، که ضرورت راغی توسیم د جمعات ورته کولی شم، لیکن په حکم د مسجد کې نه دی، مصلا نه دی. څه دی لکه مصلا نه دی، نو هغې کې اوخ تړلی شي. دا ما والا خبره مضبوطه ده که بالفرض بالفرض مولانا صاحب راشه لږ غوندې مخکې ځم، د اوخ قذورت او د اوخ بول پاک مشي پاک د مالک او د احمد پنیزه، نو بیا هم جمعات کې سملول
مناسب ندی. آقا پیغمبر که آقا وی جماعت تا داخله گی اوگا مخوره حلال شد. آقا پیغمبر که جماعت تا داخله گی پیاز مخوره سشده لکه حلال شده. نو آقا پیغمبر با جماعت که در اوخ باول و خاشنه سنگا برداشت که رشته وای اوخ پیاز که دیره بد بونی دا او که در اوخ پا خاش اوخ خورو دا خونم را غل کهی اوخ خودم را خاشنه کهی چه قطع خون تی توپ نشی والی او متیاد چه کهی اوخ ورپسه شا دا آقا بمبا خوشات دا آقا خطول دنیا لری در تا مولانا سه تو دنیا در تا لری نو سنگا شو شبسه چکم پیغمبر اوگا نشی برداشت کولی پا جمعات که و این الملائکتا تتعزا مما یتعزا منه الناس نو دا اوخ دا بوینا دا بولو دا بوینا وایا تتعزیشتا که نشتا بد بوینی کهی که نکهی نو که دا جمعات اغا حساق لی چه مختصل سوالاتا خدایتا گورا پیغمبر مبارک مخ که بسنگ اغی که او خوطر که طاهرم دی بدبوی دی اوگا پیاز والا دن نه پریگه دی وی مراد لایت خلن نه مساجد نه نو اوخ بابا بسنگ پری دی نو سو خبر شوی یو دا چه عند باب المسجد کما فی روایت اخرى او یار تما وی که دلتا مسجد نه کما حیسا مراد دا اغا غیر مختصل سوالات وی مکلی پی دینا دا معلوم شو بلا خا ای چه منزل تا پا اوخ مرات لیشه درس دا پا اوخ بانده پا موٹر سیکل پا سیکل امراد تیشه مسئلی تره نو باسا انا هاو پی المسجد نمالومی گی که دا جمعات دا دروازه سرا یا اغا حیثه چه غیر مختصل سوالات تا فاقی که اوخ سملا ولیش سم عقلهو بیاو تلو دی نمالومی گی دا چه سلی سون اوخیار ده حضور پاک لیو زیل یو سلی تا پوس کئی وی اللہ رسول اوخ راولم نو پریگی دم پا اللہ توکلو کم او کوی تلما وی تلا بیا پا اللہ توکلو کن وی تلا ولی مولانا سیبا تب اخپل اسباب استعماله اسباب خو موثر ندی کنا کدی او تلا بیا محتمال لری که غلی در نبوزی که او دی تلا بیا محتمال لری که غلی در نبوزی اگر سیبا اس پڑی بو بزی نو تی او تلا اخپل اسباب استعمال که نو بیا پا اللہ و سپارا دادی عقل وی تلا اوخ دینا دا معلومی گی چه کلم جماعت ترا چه موٹر سیکل جرنده کوا او مست مسائل دی چه کل جماعت تا پا ساروی را لی تالا نو چه ساروی تلی نو موٹر سیکل تللو دا غا طریقه را چه بیاستا پا که جوا کن موٹر دی موٹر سیکل دی سیکل دی دا دینا ما دا پیغمبر مخ کی کئی اپی چپ پاتے دی تقریر دا رسول اللہ مبارک دی ثم قال لهم بیاد صحابو تاوی ایوکم محمدون صلی اللہ علیہ وسلم پتاو لگے چی دا حضور پاک لانا پیجن او کتوی دا پنامت پوس ولی کئی نو آداب پروستو زکی رو رو کنا پروستو آداب زکوی و النبی صلی اللہ علیہ وسلم متکئون ڈڑوہن کیو بین زہرانے ہم اے بین ہم دا صحابو پامیاس کے صحابوی ویڑنبی با رسول اللہ مبارک من سریعو زیناستو چی دا بہر نم مسافر راگ پیجن دا بینا نو جعلنا له دکانا یو چز زیمو والا جوڑ کر دیده پارا چه پا مسافر خفانی او رات لو سره او پی جنی چه دا حضور پاک تین نو پتاو لگیده چه دا دا اغا زمانی خبر آوا چه لا رسول اللہ مبارک دا صحابو سر یو زی بناستو لو چز دیتا ندی خاطر ایوکم محمد صلی اللہ علیہ وسلم او نبی جا متکی اندر و هن کیو مین زہرانیم مولانا صاحب دا زهرانین با بار بار تیریگی دلتا پیزان پوی که بیا بیرتا نوی مشور خدا دا چی دا مقحم دی مقحم زاید تا وی چی دا زاید دی و صرف تاکید دا پار رو دی شوی دی ای بینا ہو لیکن مولانا صاحب زهرانین اصل لار شلگون دی تا دا نحو تحقیق لا نو زهران تسنیه دا زهر دا زهران تسنیه دا زهر او زهرانی بیا دوباره تسنیه کرده زهرانین زهران تسنیه ده زهر ده نو زهر مسنناشو پا زهران سرا نو زهرانی پا منزله ده مفرد و گرده زهران پا منزله چاشو ده مفرد سراو شو لکه سکران ما تاسو تمخ کیویلو که بعضی الفاظ وزن ده مفرد لری نو حکم ده مفرد پی راجاری کولشه لکه ما تاسو تا خدا خبره کرده استاسو نیره ده کم زیکی می در تا کرده ای حالتا می کرده وکستاسو یادو سمی در تا ویلیو آقا
مخک تیر شوی دی چه ف هو الذي ارسل الرياح فسقنا فتثير سحابا تیر شوی دی هو الذي ارسل الرياح فتثير سحابا فسقناه الى بلد ميت نسقناه کے ضمیر کیا طرح جیش صحاب دا حالانکہ صحاب جمع دا صحاب جمع دا صحابت دا دلیل میں سویلے ہو میں قرآن کے اللہ فرمائی الصحاب السقالا الصحاب سقال جمع دا سقل دا نو جمع سپت دا جمع واقع کے گے الصحاب السقال صحاب جمع دا او دلت ضمیر سقناہو کے دا مفرد راجیش ولے لفظ دا مفرد دے ندل تک زہران تسنیہ دا زہرون و لفظ فشان دا پمنزل دا مفرد دے پمنزل دا چاہ دے دا مفرد لکا سچیشو لکا سکران جبران سکران لفظ دا مفرد نو مفرد مسننا کی گنو دے میں دوبارہ مسننا کپا زہرانین سرا زہر مسننا شپا زہران باندے زہران میں مسننا کا زہرانین باندے نو زہرانینو کی بیا دا نون دا اضافت دا وجن حذف شو زہرانین زہرانین نو آغا دویم نون دا اضافت تا ہم تا حذف شو زہرانین شو اس را شا مولانا سے با دو دا ولی تسنیہ شو ما ہوئی دا یو دل تسنیہ شو خلف دا مفرد اوزا کمی دوبارہ مسننا کر و منزل دا مفرد اس را شا کہ زہرانین ولی دلتا وی بین زہرانین ہے اے مولانا سے با نو یا خو تاکید دے زہر و مومن دے تاکید دے پارا خلق استعمال ہے زما شاہ مضبوطا کا زما پا دے شاہ دے پاسا کینا مطلب دا دے چھے زتا تا تا مضبوطم تما مضبوطا تاکید دے پارا کو لیکن مولانا سے بھی او سوچ کوا دیکھ یہ نکتہ دا متکیون بین زہرانہم ولی وی بینہم ولی نوی بین زہرانہم ندا معلومیں گے چھے حضور پاک پا میانس کے صحابہ دے گے چاہ پی رہے حضور پاک پمینس کے صحابہ تیسے دی گر کیا پیرا والے بورا زہر شاہتا ہے زہر شاہتا ہے نزلتا سو گورا یو زہر ظاہری دے یو زہر باطنی دے زہر ظاہری کم یو دے مولانا سیبا اے دا زما شاہ زما دا شاہ دا زہر ظاہری دے او زما دا خیٹا باندے میں اطلاق دا زہر کی گی حکم زہر دے لکا باطنی دے نو بین زہرانہم دا صحابہ و دا دوالو شاگانو میانس کے ہو سمت لب دے گورو سو کہ دلتا حلقہ کے دناس تیما حلقہ کے دناس تیما نو چیتا بہری دا بہر ندی بہر نئی نو دا ٹولو دا دا ٹولو دا ظاہری زہر پا میانس کے شما لیلکہ پوئی گئی کنا او دنن خیٹو باندی اطلاق تا چاکے گی دا زہر سمت تب کہ صحابت گیر کیا پی رہو دا سنوہ کہ مخامخ دلکہ تا سو سو مخامخ ما تناسی ہے او سوک یمین تناستی او سوک شمال تناستی دا سنوہ گیر کیا پی رہو زہر ظاہری او زہر باطنی دا دوارو پا دامینس کے رسول اللہ مبارک یہ لکہ پوچھے پا دویم سو دویم دا تیو عجیبہ نکتہ ہوئے ما کہ ازداد ذکر کی مراد تیسوی استعاب نو زہرانین دو زہر ذکر کی یو ظاہری یو باطنی نو مراد تیسے شیشو علا کا او آیا استعاب فمیانس کے ناس بین زہرانین او بلی میلش مولانا سیبا ماتا گورا لگو دے بل سیدی بل دا جدہ حلقہ کے ناس سے متاثر انا گیر چا پی رہے اغل تا یو سلی دے اغتا دغا زہر خکاری اغتا سخ کاری دغا طرف زہر تا دی نور و تنخ کاری التا چه کم دی اغتا کم خکاری اغا زہر التا شاتا چه کم ولار دی اغتا اغا ظهور خکاری التا چه دی اغتا اغا ظهور خکاری نو معلومی گی دا علاقہ دا خو بین ازہوری هم پکارو بین ازہوری هم پکارو دو والی ذکر شی نو سشے دے قرآن شریف کے اللہ فرمائی رب السماوات والاردوین وی کہ نوائی رب السماوات والاردوین دا جمع سیغہ استعمالی گی او بل دے کہ رب المشرق والمغرب شمال و جنوب پاتے کی گی ولی شمال و جنوب پاتے شو دو ذکر شو مراد تے سچے شو استعاب شو رب السماء والارد
دو ذکر شو ما به ذکر نشو ما فوق د اسمان او ما تحت ارض ذکر نشو مراد څه دی استیاق نو دو ظهر ذکر شو نو ټول ته مراد شو خلاص شو خبره دینا بلا مثلا معلومه که مولانا صاحب چې راشي او د چا مقصد دراغلی داغه تپوس کولی شي بل دې څه معلومیږي چې په مجلس کې استاد ډډه والی پروا نشته متکئون بین زهرانه ډډه والی نو پروا نشته ویلی شي فقلنا من وی هذا الرجل الابيض المتکئ دغه سړی دی چې سپین دی او تکیه وهونکی دی پته ولګی چې استاد تپوس ته نو کې ورته ضرورت اس الابیض خو پیغمبر مبارک و سپین نو شمائل ترمذی کی بیدر طویم انشاءاللہ شمائل بیدر طویم حقیقی دی کہ لیسا بالابیض الامحاق تک سپین الامحاق خالص سپین نو خالص سپین خو خنخ کاری اگو دا سکاری لکا برس چی وحلی دلتا دا سپین کنایا دا خکولی نا دا عرب دا خکولی نا تعبیر پچا سرکی پا سپین خدا دی سنگ دا سپینه ده ناغه سپینه نی تورا چواره وی خوستا پا نظر که خو پرشته ده کن تا پا نظر کسی ده ای مجنون تا بادشاه وی ظالم بادشاه موتا نصیتو که دا مجنون دیر خکوله و قیس نمو قیس دیر خشت خکوله و او لیلا تک تورا و لیل شپیتا وی تک تورا و فریاس کې ردوی قبرونه دي دریاد نه بار دور لتلې دا مجنون مړ شو خوار کنه نو لیلا خو نو خوښ کړ نو په لاره تیرېدله نو تازه قبر یې ولیده نو چاته یې دا د چا قبر دی وی دا ستا دغه لیونی قبر دی دغه مجنون بیخه نو دا ورله په قبر یې پرېوته او ساتې ووت نو بیا بیخ دی وځه غله دی وله اوچو نو اوس مرې بیخ دی وځه اغلا خود اغلا چاوانه ده نو بادشاه و تا نصیتو که تو سم رخ کلی اتک تور ده وی بادشاه ده ما پستر گو و تاو گوره تو و تا پخپلو چشمو گوره ده ما پا چشمو ده ما پستر گو گوره تا تا پتا نیسته چه ده سه شه ده نو حاصل ده چه که چرت خد تور می کنه وایا خاون تا سی دیر زیاده گرانه پتا سو خد دیر زیاده گرانه ده خوش پی نو زکه ابیض سپینه سپینه نه خکولی نه تعبیر په چا سره کوي په ابیض سره کوي او د بدرنګې نه دی تعبیر کوي په سودا سره یا په اسود سره یادرای زموږ یو قاري صاحب مړ دی غریب اوس بلوچستان کې کوټه کې یو دماکه شوې وه په سترګو ړوند هغې کې غریب وفات شوې نو فقلنا هذا الرجل الابیض المتکئ دا خشته متکه چه تکیه و هون که ده دینه دا معلومه گی چه رسول الله مبارا خشته دا براشی دا حقیقت ته او متکه نو مغا مسلا معلومه که چه کچه استاز جڑوالی مجلس که پروانشتا فقال له الرجل اغسلی و توی ابن عبد المطلب علکه ابن عبد الله ولی نوی نو عبد المطلب مشورو پا نسبت دا پلار دا نبی علیه السلام او اے دینا بلا مسئلہ معلوم شو دو گرا پیغمبر نہ تپوس کی پیرات نہ کہ جما خدا پلان و عبد المطلب نہ دی نکتا نسبت کو لے ابن وت ابن بنو دا ابوات فقال له النبي صلى الله عليه وسلم قد اجابتك يا رسول الله انا واذا كلا پر آداب نہ دی خبر قد اجابتك وزلت سوالك کہ جواب پھیلا نہ دی ور کڑی سنگ اجابتك وے نو درے جواب نہ دی بعض حضرات وی چی اجک تو کا پا مانا دا سمیتو کا دے قد اجب تو کا اے قد سمیتو کا اے سمیتو قاولا کا او بعض حضرات وی چی دا خبر پا مانا دا انشاء دے اے اجیبو کا جواب در کوما او بعض حضرات وی چی دا آغا دے نا آوازو کنو حضور پاک ورطا نعم ویل دے خدا ورید لینا دے اے چی دا التنوی چی ایوکم محمد صلی اللہ علیہ وسلم نو صحابه و مرتوی و حضور پاکم وی که ها انا خدا نو آره دلی نو بیا وی ابن عبد المطلب نو حضور پاک وی قد عجب تو کسیب تا تا خما وقتی جواب در کرده سو جواب شو دره قد عجب تو کسمانا قد سمیتو که مضاف مقدر که سمیتو قولا کا قد عجب تو که پمانا ده انشاء ده اے اجیبو که چه ستپوس که جواب در کم یا عجب تو که حضور پاک مخی ورتوی لی دی خدا و ریده لینه دیده که وی قد عجب تو که
فقال له الرجل أغسلي وارتسوي إني سائل قد تانا تبوس كوما فمشدد عليك في المسألة لكن دي سختي بكم تاسر بسوال كي مسألة مصدر ميمي دي نفلا تجد علي في نفسك نقصن شمات بنفس فلك نفس نقلب مراد دي دونو خيار دي قوري أعرابي دي خصونو خيار دي گورا لا ولی تمهید کی خو چه سیب گوری خبره بلگا سخت کوما سخت دا چه قسمونه بدر کوما خو غصه که گی برا تنا حالا کوئی که نوی یو خبر در تو کم خو غصه نشه تمهید اگ دی دیده پارا چه دا مسئول عنه غصه نشه او خیار توب تی معلوم شو او دویم سدی لا تجد علی سر فی نفس کوی چه سیب ظاهر که خو بزمان لحاظو که دمیل مسیح غصه بنشه خوله که را نخفه نشه ظاهر که خو میں لحاظو که خوڑا که بخپے نا گوارے لکی بنا خپا کیے گی فی نفس کا دا دین او خیار توب دا زمام معلومے گی یو تیدا مسئلہ معلومی چا او خیار توب دیم دیسا معلومہ شوا که او خبر سختی تمہید ورد خودش اے تمہید ورد کی خود او دریم دا پیغمبر احترام پزلکیو که ظاہر که بزما دا میل مستیا خیالو که خوڑا که نا خپا نشے او دلتا یو بلی خبر لراشا لا تجد وجد یجدو تا دی دیر زیاد معنی دی او فرقی پا مصدر دی عدل عدل و عدلا که مصدر عدل شی نو سنگ کولت مراد دی اعراض نا عدل انصاف شو او که عدل عدل عدولا دی نو اعراض شو باب یاو دی باب یاو دی عدل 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 انصاف عدل عدل عدولا اعراض دل تراشا وجد یجدو موجدتن سمیوی وجدا یجدو موجدتن موجدا چه مصدر راشی نو غصه شوا موجدا مصدر وجدا یجدو وجودن طلبتا وی چه مصدری وجود را غیصه طویلی که گیا لکا وجدتو اے طلبتو یوشی مندل وجدا یجدو طلب بکی مونی بکنا وجدا یجدو وجودن طلب شو وجدا یجدو بلا مانا وجدا یجدو بیا وجدن وجدا یجدو وجدن منتا وی حبتا وی وجدا یجدو ستا وی لکا وجدن وی منتا وجدا یجدو وجدن مال مندلو تا وی وجدا یجدو وجدانن رکش وش مندلو تا وی وجدا یجدو جدتن غناتا وی پی نشوی یا سمیں وی بیو آیا وجدا یجدو موجدتن چه مصدر چه چشو غصا وجود مصدر چه چشو طلب وجدان مصدر شو دوالا مندل وجدا یجدو وجدانا دوالا رکش وشی مندل وجدا یجدو وجدن حب مینا وجدا یجدو وجدن مال مندل وجدا یجدو جدتن شبا غنا او مالداری وجدا یجدو وجادتن وجادا دا دیرا روانا دا که دا استاز مکتوب امونه و بیا استاز اغینا نقل که وجدا یجدو وجادا برا چی در توزی بلباب که دا استاز خط امونه و دا اغینا نقل که وی ورسونا معنی شوی دا پا مصدر فرق شو من فلا تجد علی فی نفسکا فقال افرمائی سمسل عما بدا لکا عما ظهر لکا چکم شیطا تلک حاضر دی وایت پسکوا دینا معلومی گی دا چی استاز سمسلی لفری ہینڈ ورکولی چی سالکا ستا پسکے کوا فقال غسلی سوی زمام زمام اسألوک بربکا ورب من قبلکا تانا سوال کم پربستا او پرب دا اغی خلقو جستانا مخی مراتن انبیاء دی ستانا مخی تیر شوی دی علکہ سڑی گورے ختم نبوت والاو سڑی سو کو ولی دا سی نوی فی اسألو کبی ربکا و رب من قبلکا و رب من بعدکا رب من بعدکا نوی بلکی سوی علکہ اے عقیدی ختم نبوت والاو عالمی ختم سنگ دی علکہ تنظیم دا خط ورے اسنا با ما پوری دالا کیا اونا تالے دا تنظیمون رستو جوڑ شوی دی و عقید ختم نبوت مخ کے وان تنظیمون رستو دی و عقید ختم نبوت دا صحابو زمانہ کے وان پیغمبر زمانہ کے وان دل دسوائی
اسألك تانا سوالكم بربك پربستا او پرب دمن قبلك دانا سوالكم دا غطة شديد دي لاول خوي رب دا تواسطة كوما الله ارسلك الى الناس كلهم هم در استفهام دا آیا اللہ لے گلی رتا لرا الى الناس كلهم طولو خلقو تا ولی طولو خلقو تا ایک صرف عرب ہوتے او پا عربو کی صرف قریش ہوتے نا او کٹول ہوتے سمت تب کچرتی صرف عرب ہوتے یا قریش ہوتے پا عرب ہوتے خوزا پا کرالم پا قریش ہوتے بیا پا کزن رازم کم اکی مدینی والا تا کہ بیا زن رازم پا دیکی بیا ستا پوسر پارا کوما او کٹول خلق ہوتے نو بیا پا کزن رازم تا پوس کوم و آ فقال اللہم نعم او طول تا زمرسل ورسل ناشرا خبر اکلا چی طولو تا مرسل شما دا نو خبر اخلاص دا اس دا ما پیغمبر دن تا پوسو نکم چی پیمالو کما او کدا ما پیغمبر نی او صرف دا عرب ہوئی او یا صرف دا عرب ہوئی صرف دا قریش ہوئی بیاز ما پیغمبر نی بیاز صرف دن تا پوس کوا دا غصفتی شوا قسم ہو دا کور کئی اید آداب ان غریب ندی خبر نو زکا قسم لکا عام معاشرہ کی جیسو گیو بلا قسم ور کئی حالانکہ دا پیغمبر خبر خو بی قسم با مغمنو او عمل بکے زو سو فقال اسألوک بربکا ورب من قبلکا علیکا سالی رب ستاو رب دا من قبلکا باندی سوال کومتانا اللہ ارسلک الى الناس کلیم فقال اللہم نعام او دا اللہم کم ذکر ہے اللہم سشید اللہم اصل کی دا میم مشددہ بدل دا یا دا ندان دے یا اللہ دنو یہ حضب شو مداغی پر عویس کے پاخر کی میں میں مشدد در آر اللہم دا پا کم زے کے رازی دری زینو کے رازی بورا کم زے کے رازی یا اوپا ندائی محضہ کے رازی اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار یا اوپا ندائی محض کے رازی یا اوش دو امراضی فندرت دا مستثنا کے جلکا مستدرہ نادر ای نو اغد اکیم اللہم راضی تا پکا فی شرجامی کی ویلی شرجامی کی دی ویلی دی اللہم الا ان یقال اللہم الا ان یقال او بل دیکھے تیقن دا مجیب پا جواب کے تیقن دا مجیب کہ مجیب جواب یقینی ورکینو اللہم ویلی سو دین شو یاد کوا یو ندائی محض دویم ندرت تا مستثنا دریم چی مجیب تیقنی پا جواب کنو اغزے کی وی دا دریم زیده اللہم نا او اللہم سمانا دیکھے گورے تقدیرم استیشی خو تقدیر دا ضرورت نیشتا و دا دا تیقن دا مجیب پا جواب زیده اغی کی روڑا لیکن تقدیر استیشی اللہم یا اللہ اللہم یا اللہ اے اللہ جوابی صحیح ہو جواب میں صحیح ہے اللہم یا اللہ اعن معی ما سر مدد ہو کا پہلے جواب اللہم یا اللہ اے اللہ اعن معی ما سر مدد ہو کا تقول الفاظ رہے استیچہ وہ ضرورتی نشتا فقالا نبی آوت زمام ہوئی انشدوک باللہ پا اللہ قسم در کوما اللہ امرکا آیا اللہ تا تا حکم کرے تسولی سولوات یا انو سولی دوارا بیلے چھے دوارا قیرت دی الخمس فی اليوم واللیل اللہ بیلی دی کستا اخبال خبر دا کستا اخبال خبر ہے پی اپی سلام علیکو تو دلہ پتہ بنا لگی دا پیغمبر اخبال خبرم حجت دی باہر کے دا پیغمبر اخبال خبری سنت بی کدہ اللہ حکمی فرض دا تاسی ہوئے قال اللہم نعم وزلتا بیا سوال کوا جدلتا پینزے مندو نرال الوی ترتی وطل خبر یاد دا ما جوابونا کڑی دی کنا خلاص دا فقال انشدوک باللہ آلہ امرک انت سومہ دا شہر من السانا دا دا غمیاش دا رمضان قال اللہم نعم کورے دا غا عرص پر رسول اللہ مبارک شو سجیشو لکا پیغمبر مبارک صرف عرص کئی دیوتا عرص کئی اغا صرف وربان نعم ہوئی نو عرص کولش قال انشدوک باللہ آلہ امرک ان تاخذ هذه صدقت من اغنیائنا اغنیاؤنا واخلف تقسمها على فقرائنا نو فقراؤ تقسیم کوا فقال للنبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہم نعام
مولانا صاحب ډېرې مسلې ته معلومې شوې. یو چې کله یو خبره داسې بل شان وي او د چا ذهن یې نه اخلي نو استاذ ته هم قسم ورکولی شي. بل دې څه معلومه شوه؟ بل دې پنځه منځونه معلوم شو اله شمیره، او بل دې د روژه معلومه شوه، او بل دې څه معلومه شوه؟ زکات او حج دغه وخت کې لا مفروض نو، د حج ذکر نشته، حج لا مفروض نو. او تقسیم علی فقراینا کې یو مسله معلومه شوه، ما خو ذهن نه دی چې درته ووایم، خو زه خیر به ویم درته. د شافعي صاحب او د ائمو ثلاثه میاس کې یو فرق دی. شافعي صاحب وایي چې زکات په چا واجب شو نو یو نوع له به نه ورکوي، یو جنس لا هغې اتو واړو باندې به تقسیم یې. انما صدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها وغيرها اتدي نو دا زکات بخپل اتزای کینو یا اتو واړو د بور یو مصرف یو لبې نه ورکه. او اي مسله سوینا ور یو قسم لم فقراء ولور یا مساکین ولور ورکول شي. دا زمون دلیل شو فتقسمها على فقراءنا. بل دې سمعلومه شو چې زکات په غنی نه، بل دې سمعلومه شو ورکه به فقیر لا. فقال سب اللهم نعم، فقال یو آمنت بما جئت به، ما ایمان رو پا اغسی چی تا پی راتلل پی کردی تا من اللہ. در راتلون مراد در پیغمبر در خپو راتلل ننی مراد، در راتلون مراد بعثت تی سچی دی لکا بعثت. و انا رسول من ورائی، زا استاد دا اغا چیم چی دمان شاتری من قومی، دا غی استاد مغیر علی گلی ما. و انا زمام من سعلم اقو بن سعد بن بکر، دا بنو سعد ابن بکر چې د حوازن قبیلې یو شاخ دی، او د هغه قوم دی چې حلیمه رضی الله تعالی عنها په کوم قوم کې وه. زه د هغې رور یم، یعنی یو فرد یم. بله مثلا څه معلومه شوه؟ یو خدا معلومه شوه چې دی د قوم استازی و، نو دی به قوم ته خبر ورکوي، نو خبره واحد حجت دی. دا دې معلومه شو. بل خپل ځان وخایا چې د پلان کې یم، قوم مخایا قوم مخام. رواه موسى وعلي بن عبد العميد عن سليمان، ده سليمان عن ثابت عن انس، ده ولا بل سنه ذكر بهذا او الفاظ مدخل نو ده مناسبت ده باب سره خو پیش وکنه. ده زمام سوك عرضك په نبي عليه السلام، نو ګوره وتو ذا استاذ، نو کدا عرض سبب ده تحمل نه وي، نو پیغمبر مبارک بو تو ویلو جوړي گزي درته وي مزکه قوم استاذ قوم ترسه، نو عرض حجت نري، عرض حجت شو. او بل خبر واحد بحجت شو رسوله دخل القوم. او بل دم معلوم شو فلولا نفر من كل فرقه منهم طائفه، فتول قوم ندي وبازي اوزي نوم وتلي شي دا غير في المساله تروته ذو سر بسيشا. قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا سليمان بن المغيرة قال حدثنا ثابت بن انس رضي الله عنه قال نهينا في القران ان نسال النبي صلى الله عليه وسلم وكان يعذبنا يدينا رجل من اهل الباديه العاقل فيساله ونحن نسمعه، فجاء رجل من اهل الباديه فقال اتانا رسولك فاخبرنا انك تزعم ان الله عز وجل ارسلك، قال صدقا، فقال فمن خلق السماء، فمن خلق السماء؟ قال الله عز وجل، قال فمن خلق الارض والجبال؟ قال الله عز وجل، قال فمن جعل فيها منافع؟ قال الله عز وجل، قال فمن الذي خلق السماء وخلق الارض ونسبك ونسبك الجبال وجعل فيها المنافع؟ موسى ابن اسماعيل تبو زكي ترشوه سليمان ابن مغيرم طول سقاط و ثابت ابن اسلم بناني عن انس رضي الله عنه قال نهينا انس بمونج منشوه في قرآن كي جسوالو كو دنبي عليه السلام دمونج دا خواخوا ان يجي الرجل من اهل البادية كذا باندين جو سري راشي العاقل عاقلي ويسألو دا پیغمبر مبارك نسوالو كي مونج يوارو فتبع دا قرآن نكم دا منشوه دي ايه قرآن كي رضي أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم ذا فزول سوالنا من الشيء ذا مطلق سوالنا ذا غينا ما تعبير تاسو تبارو كلو فأغلوتاتو سريات دي كان
نو دیبا مطلق سوال نکو اسن دا غلوطاتو کی داخل لی اسن دا پیغمبر دا ضرر توتاو نرسیگی اسن دا پیغمبر دا تکلیف باعث جوڑ نشی نو صدن للباب و دی مطلق سوال نکو جدی ضرورت پشو سوال بے وکو گری نبے کاؤ نہ پیشے پا خبر میں سوال راشی کہ منا پا قرآن کے خود مطلق سوال نہ دا دا فضل او دا اغلوطاتو نہ دا تا جواب میں اوکا صدن لے باب دوی کہ دیر سخت ضرورت نون سوال بے نہ کاؤ ولی اسنا پی زمان پا ذہن کے درست پی او دا خدا او دا رسول پر اغلوطات نشی اسنا دا خدا او دا رسول بس بچے دا خدا او دا رسول پا ذہن کے اغلوطات نشی او بے فیدی نشی اللہ و رسول پہ خفا نشی نو دیوی مونگ با منا شویو دینا سمالو مسائل تی نبی او باسا اغدا چی تصدن للباب بازی وقتی او کار کوری او بازی دوستان دا دی زمانی وی تصدن للباب پا کسی تا خوچے کم شی حلال دی عمل کا ہو چی جائی تصدن للباب تصدن للباب دا چی بازی وقتی او شی من نی او شی من نی لیکن زانت ساتا ولی احتمال دا دیوی چی اسنا دا پا غم ممنوعاتو کی داخل دے مثال چکا یو تدا معلوم جی صدن للباب دا بازی سی نظان ساتا لیش وکانا یو جی بنا منتاخوا قوراشی و سرید احل بادیین ولی پا باندی سیانو مواخذا با اگوی دا آداب ننو خبر مواخذا و پیناو او عاقل و خیاری و خیار قیدک لگئی چی تپوس خو کی اسنا چی باندی سی و بیکار تپوسو کی بنیسان و مواخذنی او عقل قیدو لگاو نو سوالو کی دیده حضور پاک لو منگی وورو نو فجا رجل من اهل البادیتی نو بعضی وی داو مغز امام ابن سعلا بده و بعضی الفاظ اغی حدیث کشتا دی که نشتا بعضی دی کشتا اغی که نشتا لیکن مولانا صرف دا جدا دی اغا جدا دی اغا جدا سلی دی دا جدا سلی دا ندی معلوم که دا سوک دی یو مگر داو اگه که ده حج ذکر نشتا و ده که ده حج ذکر شتا زه نو جسو کو یو کس ده وید اگه که اختصار یا نسیان شوه ده ده پورا ذکر ده منوایو نه ده بل سره ده روست ده اگه بل سره ده فجا رجل من البادیه ده وقال اتانا راغ منت رسولو که استاد استا و اخبرنا من لی خبر را که انکا تزعمو که تزعم که مولانا ده وورا زعم قول حقتا موی زعم قول باطلتا موی زعم مزنون قولتا موی دلتا دی قول حق مراد دی تزعم که ان الله عز و جل ارسلکا خدای را لگلی دا خدای رسول قال صدقا دا ما استادی لشتیا ویلی لی دینا دا معلوم دا ای که دا دی پیغمبر مبارک استادی لگلی دی پیغمبر مبارک سلی گلی استادی نو خبر واحد حجت دی که استادی لگل خبر واحد حجت نوی ولی استادی لگل یا خدا معلوم شو قبل دا چی پیغمبر مرسل دی رسول دی دا تی معلوم شو قال فمن خلق السماء اسمان چا پیدا کرده قال الله عز و جل دیکھ تقدیر که دی خواه اے خلقه الله عز و جل خلقه الله عز و جل قال که زمیر گوری پیغمبر مو اتنا چی وجده اللہ فعل لقال دی نا دا قال زمیر رسول الله مبارک تراجی دی او دا اللہ فعل مقدر دی قال حضور پاک فرمائی خلقه الله عز و جل قال دين معلومين كذا كذا الله سر الله صفاتهم كوا عز وجل قال فمن خلق الأرض والجبال قال إيه النبي الله فاعل نرخا قال النبي صلى الله عليه وسلم الله إيه خلقها الله عز وجل عز الله صفاته وجل عز صفاته سر لك وجل ذات سر قال فمن جعل فيها المنافع فدي زمكك فدي غرونك منافع دوبو وغيره قال الله قال ضمير حضور پاک تراجيكا الله اجعل الله عز وجل قال فبالذي ده مخ کی تمهید کی خود دینا معلومی دا کہ مخ کی تمهید کی خود ایش قال فبالذي خلق السماء وخلق الارض ونصب الجبال وجعل فيها بعض الجبال کے بعض مکہ کے منافع الله ارسلك قال نعم الله لے گلے ما اے دینا معلومی کی دا یہ قبانڈی سی دی کنا قسم ای ور کہ حضور پاک زاوس قال زعم رسولك أن علينا خمس صلوات وزكاة في أموالنا قال صدق قال فبالذي أرسلك الله أمرك بهذا أو كستغفل خبر ذكر الله بجدا بحكمي كستغفل جدا بحكمي بنعم قال وزعم رسولنا رسولك أن علينا صوم شهر في سنتنا
قال صدق. قال فبالذي أرسلك الله أمرك بهذا؟ قال نعم. قال وزعم رسولك أن علينا حج البيت من استطوع إليه سبيلا؟ قال سأقول آية نازله صدق. قال وبالذي أرسلك الله أمرك بهذا؟ قال نعم. وقال ذا سري والذي بعثك بالنور بسائل تقول ما هو استلقاه والذي مخي حديث وضيع مشترك مسائل لي والذي بعثك بالحق لا أزيد عليه النشين ولا أنقص ذاتي ممنكم أو كمي ممنكم ذي شياننا ألك فدي ما مخي أو ذلك سؤال كله سمي بيادة تبعي مخير دي فكر مكوا هذا في زيادتي خو نقصان خو نشي كولي وزيادت خو كولي شي ده پینزو منزونو پا ذا کتا و سر نوافلو که خو كولي شي او دا یوی میاشتی در روجی نه لاوان شابا کنور روجی نیسی بیا کولی شي دل دا سنگه لا ازید را دی نو دا دی متعدد جوابو ندی یو جواب دا لا ازید علیهن ولا انقصو فی البلاغ الى القوم سو فی البلاغ الى القوم قوم دا استاد ما دا دینا زیاده کمی بنا یا لا ازید ولا انقصو من قبل نفسی دا زانا با پاکی زیاده کمی نکم کتاوی بیا زیاده مکو ما کتاوی چی یو پاکی منسوخ تی بیا با پاکی ما ملکو او یا سر از دا ذکر چی مراد تی سچه دی استیعا پورا من وقت یا لا ازیدو علیهن شیئن ولا انقصو پا کیف کی چی کم کیف کم حال تا در وجو خودل دی حقا سی زانا با پاکی بدعات نکو لا ازيد عليهن ولا انقص ثمانا من اقرا في البلاغ الى القوم يا دشو يا لا ازيد عليهن ولا انقص من قبل نفسي يا ازداد ذكر شو مراد تري استيعاب دي يا فكيف كي بنكم فقال النبي صلى الله عليه وسلم ان صدق ليدخلن الجنه كزري اشتيا ويدا ندا جنت تبا داخل شي ولي ده كما جنت تاخذ الله بفضل داخلي وعمل اماره دا الله دا فضل نو دا اغا عرض شو دا دی سری پا رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم او پیغمبر مبارک وانتا دیر ابن عاموی معرض علی الشیخ او قراءت علی الشیخ حجت شو پوی شوی پا خبرہ او نور مسائل تلی نووتل سخاص خبرہ پا کی نشتا دام تی معلوم